اسلام کې دا زنانه مقام څه دی؟ دا کمې زنانه چې راوتي آیا دوی په حق دي کو نه؟ اسلام د زنانه سره زیاتې کې کو نه؟ مقام ولا څومره ورکړې؟ نو زه به د دین خبره شروع کوم چې زما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاسو مبارک سوی زنانه مبارک اے د چا درې لور یانی او د هغه حق ادا کو او رخصتی ور لوکړه نکای ور لوکړه هغه به زما سره په جنت کې داسې څنګه چې دا دوګوتی یو پکې ناشته د الله رسوله د چا چې دو لور یانی او د هغه حق ادا کی او خسته رخصتی وکي نبی علیہ السلام فرمائی اغب هم ما سر پا جنت کی یو شانتی یو پا کیو دا حقی یو لروا دا اللہ رسولا دا چاچی یو لروی او دا حقی حق ادا کی و خیسته رخصت کی کور ور لخیسته و گوری خاون ور لو گوری دا اللہ رسولا دا حقی بارک استاسه حکم دے نبی علیہ السلام فرمائل دا چاچی یو لروی دا حقی حق ادا کی او رخصت کی هغه به هم ما سره په جنت کی دومره مقام تعالی در کړی دی استاد خپل لاندې خو جنت ګرځولې ته کو خپل زوی نه ما پکې الله یې نه ما پکې دومره مقام تعالی در کړی دی استاد باره کې خو زما محبوب فرمای کاش پر از مون باندې ولاړ وې او ما تخپل مور आवाज کړې وې یا محمد او ما پر مون مات کړی وې او په منډه راغلی وې لبیک اما جان اے مور استانه قربان شم مور سوک تا مور خزنه ده مور په دې اسلام کې ولې خزه تصور نه کیږي دومره لوی مقام اور لور کړی دی او استاد وجنه اویس قرنی شو څومره لوی مقام اویس قرنی رحمت الله علیه تعالی جل شانه ورکوې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پیغام را لګی د الله رسوله وای زما مور د وای څوکې د خدمت نشته او د الله رسول کو زستا خواله در زما نو زما مور د خدمت څوک نشته هغه بوډای ده نبی اسلام فرمایله ویسا دغلته خدمت کوا مرازماله دومره لوی مقام له اوس الله ورکی چې نبی علیہ الصلات والسلام فرمای عمر ستا په زمانه کې به یو کس راځي او اویس پہ نومی او دا قرن دا قبیلی سره به تعلق ساتی او قط بے ڈیر وڑو کے نڈیر غٹ نڈیر وڑو کے او عمر چکل راشی زما دا امت دا پارا باتی دعا غواڑے عمر سے او علی سے بیو بلتا گور دا بلا سوکی چلا رازی با او نبی علیہ السلام مونگ تا ہو جی زمونگ دا زما دا امت دا پارا باتی دعا غواڑے نو خبر اکوم جی اویس قرنیر دا مقام پا سو جبان دی ورکو ستا پا وجه ورکو دا زنانا پا وجه ورکو ولی دا مور خدمت کو نبی علیہ السلام دنیا نلالے او دا عمر رضی اللہ تعالیٰ دور چکل رالے ہر کال بے خلق خود رول پاسی بئی د یمن پکې څوک شته کو نه نو یو کال ودرول او ټول پاسې دل بای څوک پکې شته د یمن د قرن د قبیلې پکې څوک شته او جی یو کس پاسې ده ته څوکې زپلانې ما او اس قرنی پیجنی او زما خپل له کمزې کې دې عرفات میدان کې دې جی او خان سره عمر رضی الله تعالی عنہ علی سے بدلاس نو نو شابه زر زر راځه شابه چلاړل او اس قرنی رحمت الله له مونږ کې یو گیر چا پیر او خان سره منز مختصر کو سلام او گرزو علی رضی اللہ تعالیٰ اور تو وہی سو کے عمر رضی اللہ تعالیٰ تو وہی سو کے وہی دا اللہ بندے ما نوم بھی سدے اب اس کرنی اگر تو تاس سو کے وہی دا امیر المؤمنین نے عمر بن خطاب اوزا علی بن ابی طالب یما نو دا سے پر بے دوش کوئی ماں ماپ کی جی ماتا سونے پہ جندے عمر سے بتا وہی لاسوت کا دعا واڑا زبستاسو مخکی لاس چوتو اویس قرنی رحمت اللہ علیہ تو فرمائی اے دا ٹول دنیا چی را ٹول کی کنا دا ویس قرنی رحمت اللہ علیہ نڈکشی تابعی دے دا عمر سے با دا علی سے دا بدن ویختت نرسی و دا مقام ولی ولی ورکو دیوی زنان خدمت کڑے دے دا خپل مور خدمت وکو عمر سے با تا وی وی لاس چوت کا اویس قرنی رحمت اللہ علیہ تا وی لاس وی چوت کا اوی زمونگ دا امت تا پارا زمونگ دا پارا دعا وکا ولی مونگ تا زمونگ نبی ویلی دی کم زے کچھ اویس قرنی وی نہیں زما دو مت تپارت دعا واڑے ولی جی دے وزنان خدمت کڑے نو تانو خو جی سردار سازا کڑے دا ستا پا وجہ خو دمر لوی مقام والا ورکو اے او بل زی روایت تے نبی علیہ السلام والسلام فرمائی اویس قرنی بوئی جنت تزی اللہ بوئی اویس قرنی ودروئی اویس قرنی بوئی ریگی اے اللہ زد سد پارا ودرو علماء اللہ جل شانہو وہ تو فرمائی اویس دا مخامخ جہنم دے
چې څومره خلک ته بوځي جنت ته بوځه شفاعت وکا دا مقام ور لپس ورکو د ور لپ یو زنانه باندې ورکو د خپل مور خدمت کړي مور څوک تا مور یو زنانه ده جی او نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی د چاچی لوریانی صرف لوریانی او شکوے و نکڑا اللہ تے پر یاد ونو کو چے اللہ د زوان ندی محروم کڑے صرف لوریانی دی راکلی او فریاد ونو کو پدغه صبر کو نو پ جنت کی بزما سر یوزے او نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی زوی پتا سو کی د خپل بی بیانو سر مین محبت زیات کوم تاسو لم پکار جی د خپل بی بی سر مین محبت وکي دا مقام جی چا ور کړي دا اسلام ور کړي د اسلام نمخ کی د خدای سم مقامو چې بیماری به رالا نو زناور په شان په کوټه کې بند کړا او څنګه چې روټي زناور ته سپیت ولي ته په شان به وته روټي ورښتا ز نن چې ته وې مېری جسم مېری مرزي او ز ازادي غواړم نو جی د اسلام خو تعالی ډیر عجیب عزت تر کړي ته خو چې به پیدا شوې ته به خولي ته به دننه په خاورو کې اگدلې ته خو شرم وي ته به یو عار ګڼلې کې دی ستا پلار با آغا ٹیم کی مخ پٹو چاہتے بے زان نخودو چی لور زما پیدا شوی دا دے اسلام تال دم را عزت در کڑے دے سم را عزت را کڑے ہر کل چی زنانا امیدوار شی حمل تہراو شی نستا طول شپا لکا اللہ تا چی والاڑے عبادت کے او ستا طول او رز لکا روجت دینی اولی ستا دا یو یو رگ پا بدلکی اللہ دا یو حج و دا یو عمر سواب در کئی دا غا ٹیم کی ستا یو آہ دا دی قیمت دنیا او اسمانون چی را طول کی دا دی قیمت نشی ادا کولے تالے دمر مقام در کڑے دا چا در کڑے دا دی اسلام در کڑے دے او اسلام خو ما تداوی د کم کور نه چې د خور او د لور حق ادا کیږي او د هوادنه پس هم حق ورکی او مل مستوب کی په دغه کور باندې به د سره فاقه ناراضی په دغه کور باندې به غریبی ناراضی او نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمای د الله رسول د چا حق سی واده د پلار حق سی واده کو د مور حق سی واده نبی علیہ الصلات والسلام سره فرمای د مور بیا صحابی وی د الله رسول بیا وی د مور بیا یو صحابی وی د الله رسول بیا وی د مور پسلورم زلبان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی د پلار حق ته ته خو جی شهزادگی سازا کړي ستا بدن لیلوی قوت او طاقت ور کړي ستا بدن محفوظ کړي دی یو هیره در نه سازا کړي خاون بدل غټي او ته پکور کی خستا خوري نه بهر کې بجی نه کم زنانه چ راوتی دي کنا وی مونږ ازادي وړو دا ازادي نه غواړي جی دا بیل سیز غواړي الله یې ته مونږ ټولو ساتي بهر دا ویڈیو سمرا ملگری گوری جی مہربانی ہو کہ دا ویڈیو شیئر کی اسلام خزر سمرا طاقت ور کڑے سمرا عزت ور کڑے دا خاون پمال کی ہم حق دے او دا پلار پمال کی ہم حق دے زیورات بیل دی دا ہغی کپڑے پا زرگونی کی دی دا ہغی پیزار پا زرگونی کی دے او دا ہغی نور دا زیب و زینت سامانونا پا زرگونو باندی دی او سڑی تو گورا جی والله دې بس مونږ ماپ کې جنو نو بهر کې دا ویډیو څومره ملګری ګوري کنه دا جینن سبا تاسو ته پته دا حل حل شروع دي زمونږ د اسلام د ختمېدو صرف اسلام ټارګټ دی جی په بل ول راته ویږي نو الله دې مونږ ټول ماپ کې اسلام زنانه لډیر لوی مقام ورکړی دی جی.